ألا كاشة ترى واني؟ كير ترى واني دكتور سيبو؟ هذا أرتبينه بوش إلى صدى جبل جيشه. وباران أمدي؟ باران أمدي. بخاری صاحب سر روان یو بخاری صاحب ته چکر ورکاو دا ڈاکٹر دے زمون کمل کرے دے علاقے سر ډیر بلد دے نی هو بارک دا جبل جیش نکلے دے او کڑک چائے گرم چائے کڑک چائے پسے لاٹھے دو پسے لا نڑلو جی کنا کنا کوم حاضر کسا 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 هذا دان تاني ولي هذا غما تاني ولي دي تسمعت لا لا سيغا لك نواز شريف راغلي دي نواز شريف راغلي دي لگا سکم دے مرورہ خزا کور تر والے مستقبل وزیر اعظم مو دے اتا سو چائے چھ پتہ باندې والے دے چائے باندې دے کنا کلے ہاں دا بدر تجرے کنا آرمی چیف ګټ شيخ ودته بالکل نیوټن شو شو غنو شيخ مادر پیر ور کوټه وته لا بلا مزل دي امنا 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 موسم موسم ها سسرون اور جے گما تاسو وی ما وی گنا ډیر زبردست وی ودی دلته نه ها موسم خستا دی موسم هم خستا دی موسم لیوانه شوی دی باران نو لا لا به غزگی ها بخاری سی بیا خیخنی اخنی څه کنيش درې چې ما درته ساده را واخلې موسم ډیر یخ دی ها وړکیا ها بخاری ته لوان وړکیا پښتو کې وایې وخاري خو ملا ته کی ته راځه ته ولټه جوړه کې ویډیو دا کوټه کې دی دوبو والا دوبو دې مشران چې نه مانی کنه دغه ولی ساړه مو کیږي اوس جک جک راځي ویلیونه منل جک جک راځي جک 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 ویلیونه منل اوس مو ساړه کیږي ها بخاری صاحب سو آئے دې ته مبارک کنه نو نه کتا یا خدای په منټه ته پوس کې ورته ا دوه منټه رانت پاس ته پوس کې څنګه ورته موسم ډیر کې سره شیمري ډیر کې ویو ډیر کې تا دا خبرې دي سرایز اف سن نټ اوسې نه دا څه خبري دي دا څه خبري غوسته نمبر پلیټ انجو دا دی نه دا څه خبري غوسته ولی سات بالا دې کوم جو غاړې دا تاسو خو نه منډه غوټې دې څنګه غاړې پلیټ ها غلاړ یار ها
تور شا تور شا تور شا تور شا تور شا تور شا دا او ظالم موبایل سے کافرانو ہلا کا دیکھو گورا ستوانا ڈاکٹر آ دیکھو گورا سڑیا دا ویڈیو نے بیک گراؤنڈ نشاتا چکم کساں دی بخاری صاحب چکر سنگھ خوان رنگ چکر کو موسم جسم رخصت ہے کنا نو چکر بلازم خوان کا یو بیا دا سینری ډیر دا برتا دا ورن ډیر خستا دی مزه کا یو او زف دوم رمودا چې دینو سیدل مې کو جبل جیس چرتا تل نیم دن میں لومبے زل پاڑا تو کالو کی بقلينا ما بقواتي دي من ده دي ختم شو انا تا دو آغستیم تمکیلا فرکو بنانا